زه لږ چیت یم که نه په ناسته په ولاړه کې د ستا یم خالقه احسان نه دی زه دې لره پیدا یم خالقه که چېرته رانه شوي وي نو کړي ګناه معاف کا بنده یم په لږ څه کې خطا یم خالقه که تاج را په سر کېږي که ګریوان مې پکې شلېږي زه ستا په مقسم نصیب رضا یم خالقه ډېره زیاته مننه په سټیج باندې ناست ډېر محترم مشران لاندې په پنډال کې ناست مشران همزولي کشران ټولو ته د زړه د کومې ډېره زیاته مینه ډېر زیات احترامات په خپل وار باندې څو شعرونه د ملګرو سره شریکوم د ملګرو په غوښتنه باندې چې زه دا یو یو نو دا ونازوئ لږ چغې مغې وښئ که نه چې یخني درنه لاړه شي ښه ورانې کوئ لږ شیطانې کوئ نو مشاعره خو هغه خوند کوي چې سړی پکې چغې چوغې وایي صحیح ده نو بیا مونږ له مزه راکوي ښه مشران ناست دي لږ به خیر دی دغه کوئ زه او دا یو یو نو دا ونازوئ زه او دا یو یو نو دا ونازوئ که چېرته مړو مشنا ونازوئ او ښکلو په ځان باندې شیدا مینان ښکلو په ځان باندې شیدا مینان په خپله خوښه سزا ونازوئ او د مرګ نه پس مې قبر مخ کولوئ د مرګ نه پس مې قبر مخ کولوئ اوس چې ژوندی یم ما ونازوئ ساحل صاحب د باره دغه شعر چې د مرګ نه پس مې قبر مخ کولوئ اوس چې ژوندی یم ما ونازوئ او ستاسو بچو ته چې تی خیر رسیږي ستاسو بچو ته چې تی خیر رسیږي هغه منبر او مولا ونازوئ ستاسو بچو ته چې تی خیر رسیږي هغه منبر او مولا ونازوئ ښکلو که غواړئ د تاج زړه وګټئ ښکلو که غواړئ د تاج زړه وګټئ اول یې ښکل کئ او بیا ونازوئ ټوله دنیا مې مني ښه یم ته څه خبرې زه ګوره داسې سړی نه یم ته څه خبرې او ما ته په ګپ کې چېرته هم د جدایۍ مه وایه زه به د مرګ په خوب وده یم ته څه خبرې ما ته په ګپ کې چېرته هم د جدایۍ مه وایه زه به د مرګ په خوب وده یم ته څه خبرې او ما ته تور مه وایه بدرنګه او بې خونده یم خو نیازک صاحب ما ته تور مه وایه بدرنګه او بې خونده یم خو زه خپلې مور ته شهزاده یم ته څه خبرې ما ته تور مه وایه بدرنګه او بې خونده یم خو زه خپلې مور ته شهزاده یم ته څه خبرې او د خلکو ما اوره راځه زما په خوا کې کښېنه د خلکو ما اوره راځه زما په خوا کې کښېنه زه خو د مینې مدرسه یم ته څه خبرې او د زړه بازار دی د مردان په شان له خلکو ډک دی د زړه بازار دی د مردان په شان له خلکو ډک دی زه پکې یم او که نه یم ته څه خبرې د زړه بازار دی د مردان په شان له خلکو ډک دی زه پکې یم او که نه یم ته څه خبرې بهر د ورځې غوندې تاجه رڼاګانې شیندې بهر د ورځې غوندې تاجه رڼاګانې شیندم کور ته چې ننوځم شپه یم ته څه خبرې دوه درې شعرونه نور چې د ژوند د ونې سوري ته د یو سړي ځای کېږي په چا پسې دې نه مرو خو په چا پسې دې مړه شو ته مه راځه ته کښېنه د تکلیف ضرورت نشته مړه کېږو خو به هسې هم په تا پسې دې مړه شو د خپلو اوښکو مشغولاته به دې نه پرېښودم د خپلو اوښکو مشغولاته به دې نه پرېښودم چې مړ کولم د سبا ته به دې نه پرېښودم او هسې نه قام ځان سره واخلم سپوږمۍ ته لاړ شم هسې نه قام ځان سره واخلم سپوږمۍ ته لاړ شم سترګې مې وتړه رڼا ته به دې نه پرېښودم او چې لیونی دې کړم د سپي په غپا هم تاویږم چې لیونی دې کړم د سپي په غپا هم تاویږم یاد که یو وختو چې ګډا ته به دې نه پرېښودم او مننه چې لیونی دې کړم
د سپي په غپا هم تاویږم یاد که یو وختو چې ګډا ته به دې نه پرېښودم په خپلو لاسو به دې تود تنور ته ویشتي وم خو د ګاونډي په لاس سزا ته به دې نه پرېښودم په خپلو لاسو به دې تود تنور ته ویشتي وم خو د ګاونډي په لاس سزا ته به دې نه پرېښودم او پیسې مې وګټلې اوس راپسې لارې ګورې پیسې مې وګټلې اوس راپسې لارې ګورې غریب سړی وم نو خوا ته به دې نه پرېښودم پیسې مې وګټلې اوس راپسې لارې ګورې غریب سړی وم نو خوا ته به دې نه پرېښودم او اوس هغه تاج چې زما په اوښکو ترس نه خورې ته هغه تاج وې چې سودا ته به دې نه پرېښودم شاکر صاحب دغه دوه درې شعرونه چې هغه وخت بیلو چې مې ویل درته والی واخلم مشرانو نه ډېر په معذرت هغه وخت بیلو چې مې ویل درته والی واخلم اوس دې قسم دی که جانانه په روپۍ واخلم هغه وخت بیلو چې مې ویل درته والی واخلم اوس دې قسم دی که جانانه په روپۍ واخلم امیل به نشم ارمان دی نو که وشم چېرته څومره خوندونه به د یاره له مرۍ واخلم امیل به نشم ارمان دی نو که وشم چېرته څومره خوندونه به د یاره له مرۍ واخلم مزدور سړی یم چې دیاړي وکم نو فکر کوم په دې غوړي واخلم که مور له پې ګولۍ واخلم غریب سړی یم چې دیاړي وکم نو فکر کوم په دې غوړي واخلم که مور له پې ګولۍ واخلم او په خپله خاوره د خپلواکه ژوند سبق دې راکو په خپله خاوره د خپلواکه ژوند سبق دې راکو منظوره غاړه درنه واخلم که کوږی واخلم په خپله خاوره د خپلواکه ژوند سبق دې راکو منظوره غاړه درنه واخلم که کوږی واخلم او غربت ونخله راځه خو که مالدار شومه نو درمان صاحب غربت ونخله راځه خو که مالدار شومه نو که خدای په لاسو راکړې بیا به دې ابۍ واخلم غربت ونخله راځه خو که مالدار شومه نو که خدای په لاسو راکړې بیا به دې ابۍ واخلم او پشم باران دی او زه تاج په نیمه شپه راغلمه زړه خو مې نن غواړي چې خوله درنه جینۍ واخلم دغه دوه درې شعرونه د ملګرو په فرمایش او بس بیا به بس کمه وایي چې کومه سپاره کې وایي یا خواشه او دې خواشه کومه سپاره کې وایي یا خواشه او دې خواشه کومه عقیده کې وایي یا خواشه او دې خواشه ما ورله د غره ګټې په دې ولو راوړي دي اوس په میکده کې وایي یا خواشه او دې خواشه او دا سړی لږ وپوښتی بلنه چا ورکړې ده دا سړی لږ وپوښتی بلنه چا ورکړې ده دا چې په واده کې وایي یا خواشه او دې خواشه او ما که جړوي نو د شاعر دا بېیاري ژوندون ما که جړوي نو د شاعر دا بېیاري ژوندون هسې په ټپه کې وایي یا خواشه او دې خواشه او مرګ د تاج واورېدو نو خپې بله یې منډې کړې مرګ د تاج واورېدو نو خپې بله یې منډې کړې لار ګوري کوڅه کې وایي یا خواشه او دې خواشه دغه یو مختصر دغه باندې بیا بخښنه غواړم چې یو نظم دی ډېر مختصر د خط په عنوان باندې چې بېګانه وخته غوندې کور ته راغلم مور مې شکي شوله راپاڅېدله زما جبونه یې زر ولټول هیڅ یې پیدا نه کړل بس یو کاغذ و هغه کاغذ کم چې وتا راکړی ما لا په برندو سترګو نه ولوستی مور مې شروع شوله ستا خط یې لوستو زه یېرېدمه چې مور پوه نه شي ما زر حمله وکړه کاغذ باندې شکر دی ټول مې ترې راواغستو خو لږ ټوکړه ورسره پاتې شوله زه یېرېدمه چې مور پوه نه شي خو هغه لږه شان ټوکړه کمه چې زما د مور په لاس کې پاتې شوله هغه ټوکړه څه د کمال ټوکړه وه هغې ټوکړې راله کار وکتلو په هغې دا ټپه لیک شوې وه چې نوره په کور د ټینګې نه یم مور ته دې وایه چې جرګه راولېږي نه